أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: هو العصر إن الإنسان لفي خسر. شیخ الاسلام ابن قیم رحمه اللہ اغب فرمایلا د صحابی کرام فبارک فی اللیل رهبان وعند لقائهم لعدوهم. د شپ ودا رهبان صحابی کرام د اللہ بندگی وکولا، او د ورځ چې وکړه د ملاقات د دشمن سره به وکړو، بیا به ډیر بہادر شاه سوارانو د صحابه کرامو دغه کار د الله د بندګۍ د شپې او د ورځې د الله د پاره جهاد. او د یو ځوان عمر چې کم دی، نو هغه یو دیارلس کاله چې کله د یو کس عمر شي، نو هغه په دغه دیارلس کالو کې یو دیارلس ګانې دا یادې کړي، یو دیارلس شعرونه وغیره دا یادې کړي. دا د افسوس خبره ده، او که چرته ورته وویلی شي چې ته مانځه ته مخکې شه، نو بیا په سورت لهب او سورت مسد کې خطا کیږي، او خصوصا بیا په بال کې او په گانو بجانو کې ډېر ډېر مخکې. او د اسامه رضی الله عنه عمر چې و، نو هغه ثلاث عشر سنه دیارلس کاله عمر و د هغه، او د یو لخکر امیر شو، او په هغه لخکر کې سواړه شخصیات نه و، بلکې یو پکې عمر رضی الله عنه، بل پکې علی رضی الله عنه، بل پکې عثمان رضی الله عنهم اجمعین. او کله چې دی روانېدو او په آس باندې سور شو، ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا هغه واګې ونیوې، نږدې و چې دا اسامه رضی الله عنه د دې اس نه را کوز شي. امیر المومنین ته وایي چې ته را وخیږه، هغه ورته وایي ته مه را کوزیږه، زه غواړم چې زما دا قدمونه هم د الله رب العالمین په لاره کې ککړ شي او په دې باندې هم دوړه ولګي. افسوس، د ابوبکر صدیق ټول عمر د الله د نبی په څنګ څنګ کې جنګېدلی او جهادونه یې کړي، د هغه قدمونه خو هغه مخکې په دوړو باندې هغه دوړې شوي وو. دلته دا خبره ولی کوله، زمونږ د ځوانانو لاسونه هغه پسکی بوډۍ شوي دي او پسکی کغړ شوي دي، پی او لاسونه دا په خاورو کې، دارنګې په کرکټونو کې، دارنګې په خوراکونو په رجو کې، په کار قسم کې پاغې کې زمونږ استاسو لاسونه څومره خړ شوي دي. او هغه ابوبکر صدیق سوی اے اسامه مرا کوزیګا، چې ستا سره زه لږ لاړ شمه، زما د خپې هم په دوړو باندې لګوټي اکبر شي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی: من صلى مع الامام حتى ينصرف كتب له اجر تلك الليله. سوچ چې د ماسوتنی د یومز په باب کې د امام سره ودرېږي، تر دې پورې چې د امام سلام وګر زید سلام پورې د امام سره ولاړل، د دل پارو د ټول شپې اجر الله رب العالمین ولی کی. دانه چې په نیمه کې تیزی یا وی تر بلځه ته وړي، بلځه کې کائنات تر اخره پورې د امام د سلام د ګرځېدو پورې د امام سر په دې منصب باندې مشغول دی، نو د دل پارو د ټول شپې اجر د اونی کلی شي. محترم عزتمندو، مختصر ز تاسو ته رمضان المبارک برنامج چې کم داغه ټم ټیبل دی او مختصر خاکته ستاسو پیش کوم، د رب العالمین نه غواړو چې الله په ماته هم د عمل کولو توفیق راکی، او ټول سامعین ته په هم د عمل کولو توفیق راکی. زکه بیان هغه هر یو انسان کولای شي، دومره مهم خبره نه، عمل ډیر مهم دی چې د چا زړه دا خبره کول شي او د الله رب العالمین نه وغواړي او الله ورله د عمل توفیق ورکړي، نو دغه سړی کامیاب دی، پلاح والا دغه دی. الله دې مونږ دغه پلاح والا جوړ کړي. الامر الاول، اولنی کار د صائم به صحیح صلاة الفجر فی جماعه، چې دی به د سحر مونځ د جمعې سره وکړي.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من صلی الفجر فی جماعت فهو فی ذمت اللہ، چاچے دا سحر موز دا جماعت سر وکو نو دے دا اللہ پا ذمہ کی شو، گورے دا دی سڑی نقصان مکوئی کچا دا دا نقصان وکو نو ومن ادرکہو کسوک را لان دیکو نو اللہ رب العالمین میں پر مخ پانے دا پاس پا جہنم ورولی. لیکن مثال پا تور بانے یو باچاوئے لکھ را دی سڑی ززی موارم نو ٹک تا تبو لے نقصان ورکی خورستان نبیاء بدلہ اخلی نو اللہ بدرن علتا بدلہ خامخا اخلی. اور دی مقصد دانے نے چھتا تا بسوک ضرر نشی در کولے استاذ زیمواری رب آغست دا ستا بدلہ بتی رب اخلی. او بل دا چھ نبی علیہ السلام فرمائلیو دو منزون پا منافقانو بانے دیر درانے لی صلاة العشاء والفجر دا ماسخوتن منز او دا سہر منز دا غی دا پزیلتون پا باب کیزو نور زمبیارا نموزو گڑا وڑا کی گی چھ دا غی سون پزیلتون دی خود سائیم دا پار دا سہر منز با چماعت کول. الامر الثانی دویم کار دا سائیم بسی المقص فی المسجد حتی طلوع الشمس دے با پا جماعت کی ناسی تردی پور چنور را وخی جی بیا با یو دور کا تمنزو کی دیر مزیدار وقت پاسکارو کی پا تلاوت کی دارنگی پا درس و تدریس کی. آیو روایت چی دو رکعت منزو کی دا حج و دا عمری ثواب، بعضی وی دا حدیث ضعیب تے بعضی وی حسن ویلے لکہ ابن باز رحمہ اللہ وی چی دا دیر روایتونا سندونا راجمانی حسن درجی ترسی باہر کے دا باسم مونگا نکو بلکہ دا اللہ دا نبینا پسی مسلم کی دا ثابت تی چاگب دا نمر خطو پور کے ناسو تردی پوری تکین دا تیم اللہ لورکا ورنبیا بڑیر افسوس کے یو دو رکعت سلو رکعت نفلو کا. الامر الثالث دا سحر چی سمر اسکار دی غبدی کی پرکار تلاوت وکا کا اللہ رب العالمین چرت رحم کڑا و پدیسی علاقہ کی اسی دی چی چرت درس و تدریس و دا اللہ دی کلام لپکیم کل کل ورشا کل کپو دارنگی کرکٹی یا ولی بالی سمر حجوم ورتی دیر گنا ورتی یا کچرت سوکی و آوازو کی سون گنا ورتی افسوس چې الله کتاب په یو ځای کې لوستل کیږي. په کار دا چې په جماعت کې زین وي، په کار دا چې خلک د پیزارونو په ځای کې ناس وي چې د الله کلام ویل کیږي. خو زموږ استادو د ایمانونو انتهایی کمزورتیا ده چې لس قدمه شل قدمه معمولی د الله په کتاب پسې نشو ورتلی. الامر الثالث دریم کار د صائم بسی صلاة الضحا د ساخ مزمه کوي. ابو هريره ویلی چې اوصانی خلیلی زما دوست ما ته دا وصیت کړو چې دا دوه رکعاته د زوحا م پرېدا دي ته صلاة الاوابین ویلی شي د وابیان او د الله وعلى خلق مز ده. کته دوه رکعاته کول شي، ک سلور کول شي، ک شپک کول شي او کته ته کول شي خاصه په رمضان چې په رمضان کې د نهیر نشي. فانه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار 360 بندونه دي پدې کې دا ټول اعمال داخل دي. د دې یو یو بند اعمال د الله اکبر تسبیحات. خدا الله نبی په یو حدیث کې ور فرمایلی و یجزی من ذلک رکعتان یرکعهما من الضحا، د دې ټول بندونو نه د صدقې په تور چې دوه رکعات لري وکړه دا د غفلت وخت په دې ورځ به ته بالکل د جهنم نه خلاص شي. الله اکبر. هغه مؤمن او مسلمان چې دا حدیث واوري هغه به څنګه د دوه رکعاتو نه چغد ساخ منز دے کاغه په ډیوټی کې او په نوکرۍ کې ولې نه دے، کاغه په مصری توپ او کپلې بر کې ولې نه دے. هغه به مالک ته وای چې زماره مازیګر چټی دا خود دې دوه رکعاتو په ځای به زو تعالی نیمه ګنټه سیوا کارو کما، زماره مازیګر نو ورسته چټی دا خو زو بس تا د پاره یو ګنټه کارو کما، خو مال دې دوه رکعاتو د ساخ اجازه راکا. نن خو زو خپل نفس د اهل او عیال د خوراک وغیرہ په باب کې خلاصو ما، خو زما په دې نفس زما باندې دام حق دی چې نن زړه دې جهنم نه خلاص کما. چې دا دوه رکعت او کې نو د جهنم د نفس خلاص شو او بیا چې په مخه کوونو ار ورځ به خلاصيږي. او دا هغه ټیم دی چې د غفلت ته حين ترمز الفصال، ترمز الفصال چې کله دا اوخانو دا خپې د بچو هغه لګ وسوځي په لس لس نیمو یولس بجو ټیم کې دا وکا تلاوتم کوا. په یو ګنټه کې کته غواړي تب درې پارې تلاوت وکي. رمضان المبارک دې سي عامه میاشت ده چې دا ته په خوراکونو کې او یا په خوبونو کې ورسره راغې تذکره کو تلاوت وکه. په یو ګنټه کې ته درې پارې تلاوت کولای شي چې شپږ ګنټې ته دې لور کې
نو اتل سپاری تکول شي لک سوچ کوا درې گھنٹے ول اور کې نو نه سپاری شوی چې دو گھنٹے ول اور کې شپږ سپاری شوی چې یو گھنٹہ ول اور کې درې پاری شوی دا دې سمجه بس یو مخ تلاوت بلکې دا یوازې دانا چې پر رمضان کې بلکې د مؤمنانو کار بد الله د کتاب تلاوتی الامر الرابع سلورم کار الراحه للنوم لک راحت خپل بدن لور کار لتلی وظیفی لتلی یا مدرسې ته تلی او په دغه ټیم کې لکوټې سوکا لگ راحت ورکا او یا چې کوم نه خلق کار مار کوي الامر الخامس پنځم کار د صائم بسې صلات الظهر د ماسپخین ملتزان تیار کا او یو بل کارو کا او د دین وصلی قبلها اربعا وبعدها اربعا د ماسپخین د پرد منځنه مخکې سلور رکاته وک سنت او داغې نه بعد هم سلور رکاته وک یو حدیث کې دا راغلی دی من صلى اربعا قبل الظهر واربعا بعدها حرمه على النار تاب الله پور حرام کی یو طرف ته خوري نه ساخ دو رکاته مشکل لري پاغې کې د نفس هم د جهنم د اور مخلا شوی لري دلته ری سلور رکاته مخکې او سلور رکاته ورسته وکړه دا نفس دې په جهنم خراب شو مزی مزید وکړي په نیمه ګنټه کې خپل نفس د جهنم نه خلاص کو بل دا چې د ماسپخین مول په صحیح طریقه سره کوا عم بسا دا راوی د خپل خور د ام حبیبې نه روایت کړي او چې کله هغه ته مرګ را نږدې شو نو هغه جړله چا ورته وی ونه جاړي وې دا حدیث سره تر یاد شو چې د الله نبی فرمایلی وو من صلى اربعا قبل الظهر واربعا بعدها حرمه الله على النار دا حدیث سره تر یاد شو په دې باندې جاړوا بیا د مسبخین مزوکه خپه خشوع خضوع سره او دا غینه ورسته سلور رکاته چې مخکې دا کم تیر شو دا وکا بیا الامر السادس ستاده پارش بغم کار سره القیلوله قیلوله ورته وکا او قیلوله چې ستاده طاقت نو وکا ورته وجدار چې په دې باندې به تو استعانت اخلي مدد به اخلي د شپې د عبادتو او کچرته ته کولای شي چې انتظار الصلات بعد الصلات کې نو خو ډیره غوره ده وای سلب چې وسلق كان الداخل يدخل المسجد بين الظهر والعصر ويسلب قد ما اسبخين نورست داخل شو تر مازيگر پوري او د دې بدی سي اوازونه او د الله د کتاب کدوي النحل پشان دا مچو ته غنگار د سي تلاوتونه به کولا بعض علما وي چې د ورځې دا دوزل خوب غره دا مکروه ده بعض علما نقل لدري کارونه دي چې په دې باندې الله ډیر غصه وي یو سره بغیر د څه تعجب نه خان دي او خلې چنګه کړي ده او الاكل من غير جوع وجه نه له بس هر سور منډي والنوم بالنهار من غير سهر بالليل چې د شپې د عبادت لپاره نه را پاسې او د ورځې ټول شپه ودره هو د دې لپاره حد سره چې ته بسونه خوب کې والحد في النوم ان الليل والنهار 24 ساعه ورځ او شپه د سلیرش ګنټې ده بل اعتدال في نومه 8 ساعات في الليل والنهار پدې کې صرف اته ګنټې خوب وکا دا د ورځې او د شپې کوا کچرته د شپې دی شپږ ګنټې خوب کړو نو د ورځې وسره دا دو برابر کا خیر دی که د شپې دی لږ خوب کړو د ورځې وسره برابر کا خو دې څو د کې ګما لکه په شان د اصحاب دا غار والد اصحاب کاپ والد په شان ته ود نه شي وره دا اصحاب کاپ والد په شان سحر او د شپې بیا ماقام دا ماسپخین چې کم دینو په یولس بجې را پاسې دا خوبونه مبونه نشته که چرته تو صرف دا اته ګنټې خوب کې اته ګنټې خوب او تعالی الله عمر درکی 60 سنه شپې تکاله عمر دل درکی نو دریمه ایسه خو دې په خوب کې وال وزوله دریمه ایسه دا خوب تا د ژوند وال وزوله دریمه ایسه 8-24 دا دې په خوب کې وال وزوله سوچ کو دوی ایسه چې ترته تعالی الله 60 سنه تن درکی خدا به دا هغه خلکو د پاره چې قیمت الزمن پیجنی او باز ویل چې صرف تو دا قیلو لکه قیلو لا نو کچرت تعالی الله شپې تکا له عمر درکو نو به 5 سنینا پنځه کال دی فقیل لکه وال وزولا خو زما استاد خو خو حد در معلومو ما تا خو چې سهار سملو بیا ویولس بجیر پاسو زانم دی خوب ته بالکل یعنی وجل دی زانم ورته بالکل چولې ره سعید ابن مسیب رحمه الله هغه 50 کال زما شوی دی خو ما اذن المؤذن الا وانا في المسجد
چرته مؤذن اذان نه کړم مگر زه په جمعات کې ما پاتنی تکبیرۃ الاحرام منس 50 سنه زمانه 50 کال چرته تکبیر احرام یعنی تکبیر اولانه د پاتې شوی الله اکبر او بیا وی وای ما نظرت الی ظهر مسلل ما چرته د مسلی شان دی دلی 40 سنه سلویخ کالا وجدانه چې ما په سپیا اول کې مسکو تمیمی داری فرمائی رضی اللہ عنہ منز اسلم تو دا کم وقت چی ما اسلام را ولده ما اذن المؤذن الا وانا فی المسجد مگر زی صرف پا جماعت کیم چی کل اذان مؤذن اذان کیم دا زمان استاد سلف و تاریخ دے زمان استاد سلف دا وقت قیمت نشتا واللہ کل چی ما دا حالات لکو ٹپلی کتابونو کی وقت آتا او بیا می خپل جن ته سوچ کو مای والله جی الله زب کلا را پاسما دا خو زمونږ نه دا ټول عمر د چې ابس تیر شو مو خو دا ټول نه غټه خبره دا کو چې مړه د سهار او مسخین مز می وکو بس ده دغه سلب چې الله رب العالمین ورلا د صحابه ول په دنیا کې د جنت زیر ور کړیو والله ک پرې خوبونی ول ور کړی والله ک پرې چکر ول ور کړی والله ک پرې عیش او عشرت ول ور کړی دا الله سره ځان یو ځای کړو الله یې رضا کړو او دا الله رب العالمین مینې پر خپل ځل کې ساتلو الله رب العالمین نظم استاد سودا جون دا الله په بندګۍ کې تیر کی الله رب العالمین نے پمنګ او تاسو باندې خصوصي رحم وکي خصوصا پر رمضان کې دی الله پمنګ او تاسو خصوصي رحم وکي نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد الامر السابع د مسترق دا خوب طریقه خو دې زده کړه چې دا تو غنټو نه زیات او د نشي کنه نفس به خراب شي ګره او هغه نفس چې دا به په قبر کې بیا ډېر زړیږي زر دا به خاوري خاوري شي په دې پسې خو دې شي اورز روانه ده چې دا په میدان حشر کې به دا ودرېږي دا به په قبر کې د تور تمبو د لاندې دی به هلته سملي په دې نفس پسې دې شي اورز را روانه ده په دې نفس پسې ډېرې سخت را روانې دي او په یو سړی پسې چې ډېرې سخت را روانې دي د بعضې سلفونه نقل لی هغو به چې وایي کله بشترې ته وختلا کله به کوچ سره او بر سره لور به ورته آواز وکړو بابا جی تا له خوب نه درځې کولې او د قیامت حالات اور د جهنم هغه ما چېرته خوب ته پرېږدي والله زما په غوږونو کې خو د اور تذکره ده سره شته نه او د شپې په خوب کې یا د ورځې په خوب کې که چېرته په یو بیان کې یو عالم بیان کړي په دغه ټایم کې مې لږ زړه نرم شي جو بېله خبره ده نور چې په عام اوقاتو کې خو زما سره د اور تذکره ده سره شته نه الامر السابع وم کار ده صائم بسی صلاة العصر د مازیګر مونځ وکا خو یاد ساته چې د مازیګر د مونځ نه مخکې څلور رکعت وکا د الله د نبی ارشاد واوره رحم الله امرا صلى قبل العصر اربعا یا الله دا حدیث خو مونږ وایو خو زمونږ خو په خپله کله کله عمل نه یا الله رحم الله امرا الله دې رحم وکړي په هغه سړي باندې چې هغه د مازیګر د مانځه نه مخکې څلور رکعته مونځ وکړي والله کله زما سوچ راشي زه کله وده شمه زه یا الله آیا زه دا خوب ورکم که د الله د نبی د دعا واخلما زه دلته ګپ شپ ورکما که د الله د نبی دعا واخلما زه دلته خوراک وکړما که د الله د نبی دعا واخلما زه د چا سره په موبایل خبرې وکما که زر تر زره ځان ورسوما چې د الله نبی دعا کړې د په هغې کې ځان شریک کما خو چې دا زما په دې زړه کې دا خبره کینی حالا څلور رکاته وکړو په دوه رکاتو باندې سلام وګرځوا یو طرف ته د الله د نبی دعا ده بل طرف ته له العبد ما او تا ټول له العبد اغستې دي د الله د نبی دعا پاتې ده الامر الثامن اتم کار د صائم بسې قراءة القرآن والدعاء بعد صلاة العصر إلى صلاة المغرب هذا وقت القرآن دا هو وقت القرآن دے پا جماعت کی کینا ذکر و اذکار کوا تلاوت کوا کم از کم د مازیګر نه د ماښامه پورې د الله قرآن له خو یوه نیمه ګنټه یوه ګنټه خو ورکه کنه یو درې پارې تلاوت وکه کنه په تا چې دا کمی سختې او په ما چې دا کمی سختې را روانې دي د دې لپاره به زه ټایم نه وباسم الامر الثانی اتم کار دا د صائم بسې وایي کله چې دی دا روژه ماتې ټایم راشي نو دی به په دې ټایم کې لږ ټی خبرې یاد ساتي نهم کار یو دا چې کله دی افطار کوي نو ځان ته دی دا وخت راولي چې زما نه یوه ورځ لاړه زما د عمر نه یوه ورځ کمه شوه او بل دې مخې ته دا راولي
چې نن خو زما دا عمر ډېر په تیزۍ روان دی، خو زه به یو ورځ زما دا ورځ به هم ختم شي او په ما به په ژوند کې ماښام را نه شي او زه به د الله مخې ته ودرېږم. او دریمه خبره دا ده چې په دې ټایم کې ته ډېر مشکور دی د الله، ډېر عجز دی، لږ لاس الله ته اوچت کا. ځکه اگر چې یوازې دا نه ده چې صرف د روجماعت په ټایم کې دعا قبلېږي، لسائم دعوه، د الله نبی فرمایي د روجدار دپاره دعا ده چې هر ټایم یې غواړي، خو دا ټایم ډېر د انکساری دی، انسان بالکل عجز دی. تا ته خوراکونه طعامونه پراته دي، دوه منټه پاتې دي، خو ته لاس نشي اوږدولی چې اوبه راوالي، ته لاس نشي اوږدولی چې ته دا خوراک راوالي. خو افسوس، لږ سوچ ته وکا، لږ وجدان را یخ کا. هغه نسوار چې تکې چې دا حرام نسوار دی، الله نبی ویلی دي په عام اوقات کې ستا دا لاس دی ته څنګه وغوځېږي، په عام اوقات کې ستا دا لاس دی سګرټ ته څنګه وغوځېږي، په عام اوقات کې د چرسو د نورو نشیو څیزونو ته ستا دا لاس څنګه وغوځېږي. نن ستا مخې ته حلال رزق پروت دی، دوه درې منټه پاتې دي، نه ستا مخې ته پوجي ولاړ دی، نه ستا مخې ته پولیس ولاړ دی، نه چا ډنګې په لاس راغیستی دی. ستا په دې زړه کې دا ایمان دا شمه چې بل ده، ته لاس نشي اوږدولی چې ته دا خوراک وخورې. او کله چې ته روژه ماتې، بسم الله وکا، ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله، دا دعا ووایا. او دا خپا مینه او محبت سره دا دعا ووایا. او بیا چې کله ته روژه ماتې، نو په کجورې ماته کا. په دې ټایم کې لږ دغه سوچ هم راوله چې نن زما مخې ته لس تلکارۍ پرتې دي، ګاونډي تاله ساګ راولېږله، تاله دا ساګ ولې راولېږله، که زما دې ورور چېرته ختل کاري مخ کړي چې هغه ما له راولېږي. تاله یو دسې تلکاري راولېږله چې تاله په هغې پسې خندا درځي چې ما خو ډېر حالات تو هم پخ کړی دی، دا ترکاري زما دې ګاونډي ما ته ولې راولېږله. خو تاله تنبیه درکړه، خو افسوس چې زه پوه شم او ته پوه شي، تاله تنبیه درکړه که تا سره چېرته ختل کاري نو ما له راولېږه. دا لستر کاری، دا دولس او دیار لستر کاری، دا پراخ رزق چې ما او ته خرو، دا الله بندگی نه کوو، دا الله به زما ستا سره سکی. بل الامر العاشر، لسم کار صلات المغرب، دا ماخام منځو کا، سره دا الله در له توفیق در کو مخکې دوه رکعته منځو کا او وروسته دوه رکعته وکا. خواسنه چې پر روټۍ در د ماخام منځ جمع پاتې شي. او ډیر خلک دسې دی چې د هغوی سره د خپل روټۍ غم دی، خو د ماښام د موضوع سره غم نشته، د ماسخوتن د موضوع سره غم نشته. ته چې ځمکه او اسمان پیژنې او لږ څه و چارسته کېږي، نو دا لږ کور ته ځان راورسوه. زما نبی خدا ویلي وو که چېرته دا خلک په دې پوهېدی چې د ماسخوتن په موز کې څومره حاضر دی، نو دوی به په خپاړو راغلي وی، دوی به داسې کار کړی وی چې دا خپې به تولولې او دا لاس به تولوله، خو موز ته به راغلي وی. بیا بل کار، خوراک وغیرہ وکا، ځان یعنی موڑ کا، خو په داسې اندازه سره بسم الله په ابتدا کې وایا، آخر وخت کې دعا یې رانه شي. او لږ غونته په عجزۍ دا خوراک خوره، خو دومره خوراک مه خوره چې په لا یستطیع ان یصلی، چې ته بیا د موز طاقت نه لرې. هغه صحابه کرام ابو هریره رضی الله عنه فقیه د دې امت، هغه به د ډېرې نه لوګې د وجې نه بې هوشه شو، راوبه غورځېدو، خلک به راله وایي په ما به خپې ښودې چې دا بې هوشه دی، چې دی وله خپه به کېدو چې راپاسي. زما استاد دا حال یې وایي، زه ته راووته نه شم وردېدی. افسوس زه به دا ووایم، ای زما د خانپور ځوانانو، او څومره خلک چې زما دا اواز اوري، یو ورځ په تا پسې روانه ده، 50,000 کاله ورځ ته به ودرېږي، په سره غرمه کې به ودرېږي، کمیس بستا نه یې، پرتوک بستا نه یې، ستا به پیزار نه یې، که ستا خوښه یو که نه یې خوښه هلته به ته ودرېږي. نن ستا په سر باندې پنکه لګېدلې ده، نن ستا د قدمونو د لاندې کارپېټ پروت دی، نن ستا په سر باندې چت دی، ته ډېر په مزیدار سوري کې ډېر مزیدار قرآن اورې، او دې ته ما او تا نشو وردېدی. نو افسوس، دا 50,000 کاله ورځ د هغې لپاره خو څه کول پکار دي که نه، محترم عزتمندو. بیا د میز د ماښام او د ماسخوتن دی، ستا د ماسخوتن او د
منظره ورستا دا ټیم خو زموستا مکمل په غفلت کې تیر شي. څوک د بچو سره غپ لګی، څوک موبایل راوالي داغه سره لوبي کوي. مخکې به ملګرو ته ویلو چې الله خو شیطان تړلې ده، خو دا یو شیطان موته ته پرېښودی دی. راځه چې دې ته موته زنځیرونه واچو، دې سندک ته ور واچو، یو ستا د موبایل راوالو هېڅ چل نه کېږي. دې رانه چې کم ټیم وخوړو والله دا به ته هله تاته پته ولګي. که دا زه اوس ډېرې خبرې کوم خو ستاسو په ذهنونو کې د خواصو ملګرو په ذهنونو کې کیدای شي کېدي، خو د ټولو په ذهنونو کې دا نه کېدي. په دې ټایم کې څومره ټایم دی؟ څه کم دوه ګنټې و نیمه ګنټه ټایم ده. په دې کې د ماښام اسکار وکا، د لږ کتاب راواخله، که نه نه یو دوه پارې تلاوت خو به ته وکړې. کنه ستا نه دا دومره اوقات چې لاړه د رمضان المبارک ټایم ټیبل نه ته پیش شو، پرشته اوقاتو پسې لږ خفه شه، خو آینده دپاره دا ټایم ټیبل خو دې لږ صحیح که کنه. ته په رمضان کې 15 ځله قرآن ختم نه کې، شپږ ځله ختم نه کې، او د هغه سلفو تاریخ ته وګوره. بیا ابوبکر صدیق هم جنت ته روان یو، ما هم تا هم روان یو. الله خو ډېر عادل باچار دی، دې ته لږ جور سوچ کوه. بل کاردار صلات العشاء د ماسخوتن لمونځ راشه وختي، دوه رکاته نفل وکه که مقرته وه، بیا 15 دا څلور رکاته فرض وکه خفه خشوع خضوع سره، بیا د هغې نه وروسته دوه رکاته نفل وکه، بیا تراوی وکه، خو تراوی خفه مزیدار انداز سره وکه، په ښایسته هیحت کې وکه. داسې مه کوه چې ځان ته خلاصې، والله ما ته ډېر افسوس راځي، زه هم افسوس، یا الله زه څه وکمه چې د دغه قراو د دغه خلکو مخې ته لاړ شم، او د هغوی مخې ته دا حدیث د الله د نبي ولیکم، او د ده دې غاړې ته ور واچوم چې د عایشې رضی الله عنها نه تپوس شو چې د الله د نبي مون د شپې به څنګه و. وي د هغې د حسن او د طول تپوس مه کوه. څلور رکاته به کوله، خو د هغې د ښایستوالي او د اوږدوالي تپوس مه کوه. دا په موته سچل شوی دی چې دې تراوو له موږ دا تر ولې ورکوو. افسوس، دا خو د موز کوونکي د مانځه نه غلا د غلاګر انسانه. تو په مکه د تراوو نه غلا کې او په رمضان کې چې ستا نه شیطان تړلی دی، ستا سره دا احساس نه پیدا کېږي چې دا سجده او رکوع زه څنګه کوم. بعضې ملګري دا شکایت کوي و یاره تاسو لږ اوږد موز کوئ، دا بوډاګان هم ډېر ستړي کړه. زه وایم والله دا بوډاګان راوله په الله مې د قسم یو وید روه، او د دې بوډا نه هم تپوس کوه، د هغه نه هم تپوس کا، هغه به تا ته فریاد وکړي چې زه خو راپاسېدلی نه یم، او درد او بیا مې سجدې له راچوي، او بیا مې رکوع له راچوي، او بیا مې پاسوي. او یو بوډا ته ودروه، ته زر زر ورته سیټ او سټینډ سیټ او سټینډ، هغه وایي چې دا تا په ما پسې څه نخرې راغستې. دا د بوډاګانو احترام دی، والله که دا احترام وي، دا د الله د عبادت سره ګپ لګول دي. په کار ده چې په دې باندې ډېر ټایم سړی تیر کړي، د ټولې شپې عبادت ستا د پاره لیکلی کړي. بل کار به ستا صحیح ده، تراوو نه بعد د امام سره ټول لمونځ ختم کړه. غوره دا ده چې د امام سره ته وکړې چې کله دلته په خشوع خضوع، او بل کار به دای چې وروسته ته د خپلې ښځې سره د خپل میلمه سره دیني خبرې دا کولی شي څه نه څه، خو د دې نه ماسوا نور ګپ شپ نه کوې. د الله نبي د دې نه منع کړې وه چې تاسو به وروسته خبرې مبرې نه کوئ، بلکې ځان خوب ته اچوه او بیا خوب کوه. او دارنګه اسکار د نه هېر نشي، د کم خوب چې اسکار دي سورتونه دي. والله زه کله سوچ کومه، زویم که چېرته مؤمن سړی خپل ژوند وپېژندو چې د الله د نبي په طریقه به زه ژوند تېرومه، 15 منټه به ستا سره فارغ نه وي چې څوک درته ټلیفون وکړي وایي چې زما سره خبرې وکړه. ته به یاره ورور مې شي، زما سره ټایم نشته. خو موږ او تاسو خو خپل ژوند نه دی لا پېژندلی، موږ او تاسو بیخي داسې هوایي غونته یو. موږ او تاسو دا لا نه ده محسوس کړی چې الله به زما نه لا روح اخلي، او زه به د الله خواله ورځمه، او الله به زما سره حساب کوي. دا د هوایي ژوند ختمول غواړي، حقیقت ته راتلل پکار دي. او بیا چې کله ته سحر راپاسې، دا یو ډېر قیمتي ټایم دی. سحر د الله نبی فرمایلی وو په پیشمنی کې برکت دی. دا برکت په څه کې دی؟ دا په خوراک کې هم دی، خو لږ په عبادت کې هم دی. ګوره په دې ټایم کې رب العالمین دنیایي اسمان ته راکوزیږي، وایي څوک شته چې زما نه وغواړي؟ زما ستا نظر په شکور باندې دی، زما ستا نظر په غورۍ باندې دی، په قارېدو باندې دی. زنانه غریبانان په دې خوراکونو او په دې پخولو او په دې لوښو باندې ستړي شو، هغو ته خو د عبادت مقرر سره نه میلاویږي. ځکه چې ته په یو کور کې 15 ترکارې او بیا په هغې پسې لوښي، او دا غریبه دا هینځي او دا پخې، هغې ته به څه عبادت مقبله وشي؟ خو چې په دې ټایم کې ته راپاسې،
یو طرف طرف رب العالمین دنیاوی اسمان ترا کوشوره بل طرف ته نغاری خوا ته غوړې پر ترا ستا ټول په ټول نظر په غوړې باندې ده والله که چر د ستا د الله سره محبت و نو دو رکات سلو رکات به چرته تا نه وې یار کړه او تا به الله د پاره دا عبادت کړه وې د خپل ځان د نجات د پاره د الله نه به سغوختې وې د الله نه به سغوختې وې دا ټیم د غختو ده نو زه د ټول ملګرو ته دا وایم چې د الله د پاره کله کوم وخت زمونږ نه ضایع شوی په دې خفه شو خو وخت لا پاتې دی ګوره وخت لا پاتې دی ځان رایخ کوي خصوصا د پیشپلي په ټایم کې ځان رایخ کوي په درې بجې ځان را پاسوئ خوراک لې و شل پنځلس منټه ورکوي دا نور ټایم عبادت ته ورکوي والله ډېر به پې خوشحالی نن به دې نا نفس لږ ستړی شي خو وروسته به بیا خوشحالی نن به دې نفس لږ دمه ورکوي خو بیا به ټول ابد تر ابده به خفه او پریشانه به یې الله رب العالمین دې پدی اصول باندې متر عمل کول توفیق راکی رب العالمین نظم او استاد سره ټول گناهونه معاف کی یا رب العالمین دا رمضان المبارک په باندې په عبادت کې تیر کا او رب العالمین نظم گناهونه پکې معاف کا او رب العالمین په امت مسلمه باندې سمره تکالیف ته الله را تکالیف ته لری کا.